پروگرام ستاسو غږ سره ستاسو کوربه ساندانش حاضر یم. نن راغلم ازبن کلی ته. په ازبن کې بیا پراپر سانام ده. سانام ده هغه علاقه ده چې د نن نه 15 کاله مخکې دلته د ډیم د جوړېدو تابع کېده. خو لا تر دې دمه د زنډ ښکار ده او وجه یې د دې ځګي ځایي متاثرین دي چې د هغوی دپاره د اوسه پورې هیڅ قسمه ګامونه نه دي پورته شوي. نن به مونږ د سانام ډیم د متاثرینو سره خبره کوو. د هغوی دریز به تاسو ته وړاندې کوو. د مشرق ټی وی په شیشه باندې مونږ سره اوسئ. توفیل صاحب دغه راته ووایي دي چې دا کوم سانام ډیم چې دی تاسو دلته بینری لګولی دي نامنظور نامنظور سانام ډیم نامنظور وجه دا ده چې دا ځمکې دا غیر آباده ځمکې وي او دا مونږ آبادې کړې او دا مونږ په بیې اخیستې وي. دا بیې باندې مونږ اخیستې او دا آبادې کړې او دې له ولي جوړې کړې. په دې واتس ولي چې دی نو سوري دي به دا هر قسم فصل کوي. دا مطلب دا ده چې زمونږ سبزیانې کوي فصلونه کوي او د دې نه علاوه دا اوس یو قسم له زمونږ په دې کورونه آباد دي. زمونږ په کې هدیرې دي زمونږ جوماتونه دي او دې کې دا مین روډ هم تللی دی. دا اوس کمرشل شوی دی. دا ځمکه دې کې زموږ کورونه دا ریزیډینشل هم ده او کمرشل هم ده. که دا ډیم د دې نه 15 کاله مخکې جوړ شوی نو دا شړې ځمکې وي. دا بیا ښه موزون ځای خو په دې وخت کې دا غیر موزون ځکه دی چې دلته کې ټولې آبادې ځمکې دي او زموږ کورونه دي او د 110 او 120 خاندانونو په دې باندې انحصار دی. زمونږ هم دقه ژوند دی او دقم روزګار دی او دقم آمدن دی. نور څه هیڅ روزګار زموږ په دې علاقه کې نشته. دا ځمکې چې زمونږ نه لاړې شي نو زموږ سره هیڅ نه پاتې کیږي. مونږ بیا کډیو لوزو به چېرته پنجاب ته به ځو چېرته به ځو. مونږ دې حکمرانانو ته هم دا وایو انتظامیې ته هم دا وایو او د ایم پی ایس ته هم دا وایو چې ته مهرباني وکړه په دې علاقه کې نور داسې سایټونه شته چې هغه بیخي شړ پراته دي. هلته د اوبو هم څه کمی نشته او هلته آبادۍ هم نشته پټي هم نشته. که دا پیسې دې هلته کې ولګوي او هلته کې ډیم جوړ کړي نو ټول علاقې ته به تې خیر وي. دا راته ووایي چې 16 کاله وړاندې چې کله په سانام ډیم باندې د دې سروې کېدله او جایکا د جاپان نه چې کوم ټیم راغلی وو هغې دا سروې کوله په هغه ټیم کې خو به هم د کلي دا مشرانو هغې چې دی نو ولې دا دریز نه وړاندې کوو چې یاره دلته کې دې نه جوړېږي دا ځګې زمونږ ریزیډینشل ایریا. بالکل جی. دا په 2005 کې ډاکټر ذاکر الله خان زمونږ ایم پی ای او هغه جاپانیان نه اوسي چې دلته کې دا سایټ وګوري او که دلته ډیم جوړ شي. مونږ دا ټوله ترس زمونږ د اسبن د ملیزو او د دې نور مختلفو قومونو جرګه لاړو ذاکر الله خان ځای ته لاړو چې یاره دا ځمکې اوس قیمتي شوي دي. دا زمونږ ژوند په دې باندې انحصار دی. مونږ دا نه شو پرېښودی. هغه دې خدای خوشحاله کې هغه زمونږ خبره واورېده او په دې خبره پوه شو چې یاره دا خلک په چیرته ځي. نو دې وجه نه هغه خبره هغه ختمه کړه. اوس دا ایم پی ایس ایف چې و دا اوس موجوده وخت بیدار خان دا په هغه وخت کې زمونږ سره په حمایت کې ولاړو چې دا ډیم نه جوړېږي او دا نارې به ویل چې دا به زمونږ په لاسونو جوړېږي. او په هغه وخت کې مونږ د دې قدر کړی دی او مونږ دل بیا ووټ ورکړی دی چې دا زمونږ مرسته کړې وه دا ډیم زمونږ دا بلای زمونږ لرې کړه. خو اوس نه پوهېږو چې د ایم پی ایس ایف ته پکې کم خیر میلاو شوی دی کم خیر ورته پکې ښکاري چې اوس وایي دا ډیم به جوړومه. نو مونږ دا وایو د ایم پی ایس ایف نه دا سوال کوو چې دا پرونی خبره چې تاسو مخالفت کوو او نن حمایت کوي چې په دې کې کم یو ټیک ته زمونږ خو ځمکې دې مونږ ځکه مخالفت کوو. نو تا چې پرون مخالفت کوو تا ولې کوو؟ نو مونږ دا ټول خلک دي دا متاثرین دا مطالبه کوو د حکومت نه چې په دې سیاست نه کوي. دا زمونږ د ځمکو مسله ده زمونږ د ژوند مسله ده. تر څو پورې دا خلک رضا شوی نه وي د دې خلکو سره ناسوک نه وي انتظامیه دوی سره ناسته نه وي نو چې که څه قسمه دوی زور استعمالوي نو د هغې ټول انحصار به د ایم پی ایس سره لځي. او انشاءالله زمونږ دا امید ده چې انتظامیه به زمونږ سره زمونږ د ورورولۍ زمونږ سره پر ورورولۍ لاړ شي. زمونږ سره به چې دی مونږ هم د دې ملک باشندگان یو. زمونږ ډېر قربانۍ دي د دې ملک لپاره. زمونږ مشران تللي په کشمیر کې اوس نن خخ پراته دي شهیدان شوي دي. مونږ اوس هم په دې علاقې نه چې د کشمیر تحریک کې خلک شریک شوی دی. مونږ د ملک لپاره هر وخت قربانۍ ته تیار یو ته ورکړې هم دي. خو کم از دا راته ووایي ته فیل صاحب چې دا خو هم د ملک د مفادو خبره ده. د دې علاقې د پرمختګ لپاره ده. دلته کې چې پرسک ډیم جوړ شي د دې نه بچې دی نو مطلب د اوبو کم کمی چې دی نن سبا تاسو وګورئ زی په ځای چې دی کویان وچتي سوکړه ده ډېره زیاته مسله ده. که دا ډیم جوړ شي نو دلته کې به تاسو نه ښکاري چې یاره دلته به روزګار موقع راشي. بالکل مونږ د ډیم مخالف نه یو. خو مونږ ته دیو خبر دایو خبره کوو چې یا خو دې مونږ له متبادل ځمکې راکړي چې ایم پی ایس ایف واده هم کړی وه. ایم پی ایس ایف دا واده کړی وه په جلسه کې اعلان کړی او خلکو پرې لاس چت کړی وو. دا دینځو چې یاره که دوی په ځمکو خوشحالي نه مونږ بوله په دینځو کې ځمکه ورکوو. زمونږ دا مشران په دې ټول متفق دي که دا دینځو خلک مونږ له دقسې ځمکې راکړي آبادي نو مونږ بوله دا ورکړو په دې ځان له ډیم جوړ کړي. چې کومې نښې کړې دي خو دوی په نښو کې زمونږ سره دوکه کوي. یو پیره یو نه خو کی بیا چې مونږ وایو چې دا شی مونږ نه مو دا هډیر زیاتې دي نو بیا راشي بل نه خو کی نو د دې نه خو مونږ تاسو پته نه لګیو نه خو له سوک راځي دې نه خو لا دغه راځي د محکمې خلک ولا راځي د ډیم نه مګې ریکیشن واده
تاسو وس غواړی چې مطلب تاسو سره جدي څه قسمه انصاف وکړی شي؟ مونږ جی زدا متل ډیر کومه دا مرګری اوري چې مونږ ملیزیان یو، ملیزیا د دې سر نه اخوا دې ته ملیزیا وایو، شیری در او نیاک در او دا مونږ ټول تقریبا د هغه ځای نه راغلي یو. مونږ ذاتي ته ور د تیمرګر نه پورې خیمه وته وو، یو ځای بل ځای وته وي، د هغې نه راغلي یو. مونږ راغلي یو په دې ځای کې آباد شوي یو، مونږ په کې ځان له کورونه جوړ کړي، زمونږ د لرې لرې قومونو سره رشتې شوي دي، او په دې کې زمونږ بد و باش ډېر ښکلی برابر دی. او د ملیزي متعلق دا مشهوره ده چې میرلیزی میرات یو، نو د دولس زامن دي، او ته د دې سره څلیر لوڼه ورته ووایه چې دا ورسره یې، او ما پسې دا دولس زامن او دا لوڼه را پیسې، نو زه به کم پله زما دا ځمکه خو زما لکه د ژوند ذریعه وه، هغه به زمانه لاړه شي، نو زه به څه کوم بیا؟ څه ډیمانډ کوي د حکومت نه چې هغې ستاسو سره څه قسمه مرسته وکړي؟ د دې ځمکې قیمت تاسو له څه ولګوي؟ تاسو څه وایي؟ یاره جی په دې ښکته به دېنو کې داسې ځمکې زما یاد شي، خواجال ورته وایي، او زمونږ د کلي نه یو سړي څاروي بولي وو، او هغه ښځې په یو پټي باندې څاروي ور خوشې کړه، نو دومره مزل یې وکړو چې هغه ښځه ویرېده، وایي زه چېرته بلې علاقې ته ونه وځمه، نو واپس یې په هغه پټي څاروي کنه، خلک څاروي لار بدلی بل پټي ته اړی، خو هغې په هغه پټي باندې بیا هغه څاروي راوسته، وایي دا زه چېرته غلطه نه شم او بلې علاقې ته لاړه نه شم. نو د دې پښتنو سره دومره ځمکې دي، نو او دغه ځمکې دي وایي چې غیر آبادې دي، نو دغه غیر آباد ځمکې کې مونږ لړای کې، او دا آباد ځمکې دي، دوی دا ډیم دي جوړ کړي، ځان لدې په کې آباد ځمکې دي آبادې کې. ډېره مننه. دا مونږ سره د کلي پشمام صاحب هغه خپله خبره کوله چې مطلب ځمکه دي باید چې د ډیم په خېګړه راشي، د ډیم مخالفت نه کوو، ډیم چې دی یو بهترین عمل دی، د دې سره به چې دی په فن بجلی کې چې دی فایده راځي، دلته به د اریګیشن چې کومې مسلې دي هغه به چې دی ستونزې به دې سره حل کېږي، د دې سره به د کویانو چې کومې مسلې دي هغه به سره هم حل کېږي. مونږ سره یو بل ملګری هم ولاړ دی، تاسو جی ټول مخې خو مونږ سره خپل پی جنګلو کې. زما نوم جمشید دی، او له دې علاقې اوسیدونکي نو سانام ډیم متاثرین کې. تاسو خدا تور پټی تړلی دی، نو مطلب ستاسو احتجاج چې تاسو کوئ ولې وجه صدا؟ یاره مونږ خو احتجاج په دې وجه کوو چې یاره دی خو له سانام ډیم خبره کوي او د ډیولپمنټ خبره کوي، نو زه خو وایم چې یاره دوی له ډیولپمنټ نه کانسپټ نه اډو خبر نه دی چې یاره ډیولپمنټ وایي څه شي ته، او په ډیولپمنټ کې کم کم لوازمات پکار دي، د خلکو پارټیسپیشن پکې پکار دی، موبلایزیشن پکې پکار دی، دلته کې مونږ ته هیڅ پته نه لګي چې یاره له ډیم جوړیږي یا بل څه جوړیږي، خدا سي وایي چې یاره مونږ سانام ډیم جوړو، لکه د غل په شانتي راځي، په کورنه کې څوک نه وي او راځي په خلکو په پټو کې ګرځي، پیتی چونی اچي کابل ورځو، تاسو ته به پته وي زنانه راوتی دي په کورنو کې څوک نه، او زنانه راوتی دي او لاغي خلاف احتجاج کړی دی، نو دا ډیره زموږ چې د شرم خبره ده. مونږ د دې خاوري اوسیدونکو یو، دیو دي له ډاکو په شانتي ناراضي، ک ایم پی ای او کا ډیسټریکټ ګورنمنت وی او کا نورې ادارې وی چې راځي د خلکو سره د میلاو شي، د خلکو رائے دی ووري او خلک دې موبلایز کی. تاسو څه غنی دا کم خدشات او ذکر چې تاسو کوي چیرې مطلب تاسو سره جدي سمصالحت نه کیږي، د دې چې کم ډیټیل یا تاسو سره نه شیر کیږي، نو تاسو څه غنی کې پرسک تاسو سره دغه ټوټل ډیټیل شیر شي او دغه په بنیاد تاسو سره خبر وکړي شنو تاسو به منئ؟ مونږ سره یو خدای چې مونږ سره د کینی ډیولپمنټ طریقه دارا چې را کم زیت خلک متاثر کیږي، نو هغه به کمپنسیټ کې هغه ته معاوضه ورکې، او له دې خلکو ټولو دا مطالبه ده چې یاره دلته کې خو ځمکه کمه ده، که ډیم جوړ شي نو زموږ خو دلته کې بیا د اوسېدو څه پروګرام نشته، نو موږ خو خپل یو یونیک کلچر دی، د دې علاقې د پښتونوالي زموږ یو پرده سیستم دی، نو موږ خو پنجاب ته نشو تللی، خو دا خلک دې مهرباني وکړي، زموږ دا یو مطالبه ده چې یاره کمو خلکو ته له دې نه بینیفیټ کیږي، یا ګورنمنټ دی ولګي چې موږ له پیسې راکړي، دغه خلکو نه له دې ورکې پیسې دغه نه دې ځمکه واخلي موږ ته دې راکړي، خو ځمکه دې څنګه راکړي؟ په یو ځای کې راته راکړي، یو سایډ ته یې راکړي چې یاره دا ټول خلک لاړ شي او هغلته یو آباد شي. ځمکه په نسبت کې هغه تاسو پر اس کا فاینانشلی دا کوي کمپنسیټ کوي، نو دا به تاسو اکسپټ کوئ؟ نو که فاینانشلی خو موږ نشو، موږ بس کوو بس، زموږ سبا لزریه نشته پنجاب ته بځو. دا راته وایي چې دا ډیمونه خو هم د ترقۍ یو علامت دی، چې لکه پرسکا د علاقې د ملک په مفادو کې یو ښه کار روان دی، نو د هغې مخالفت ولې؟ مخالفت خو موږ له ډیم نه کوو، موږ خو د کمپنسیشن په حواله د کمپنسیشن خبره کوو، موږ ته ځمکه راکړي که نه،
زمکی په بدل کې پرس کا غی تاسو لروپې درکې تاسو نو پر په به موږ سکو زنه به واخلې کنه زنه به زمکی واخلې نه زمکه واخلې کنه سرکار دې موږ لا واخلې هغه سره اختیار دې زور دې سره پیسې سره دې کې دې چې را پسل لو پېدې مال واخلې خو مال څنګه چې دې روډ سایډونه تاسو مکی دی لا چکدارې نه را واخلې دې کم دې پورې چې را ډیم را دې لدی پورې پر سایډونه باندې زمکه مال واخلې ډېر مننه دم موږ سره جمشید صاحب ډېر زیات د غوسې سرګندونی کی د ګورنمنت ډېر زیات خفه لګي او هغه وی چې یار مطلب ک ګورنمنت موږ ته پیسې راکې نه دا پیسې زموږ نه لري پکار دا پیسې د هغه چاته ورکی بلکې موږ لري په دغه پیسو بل داسې یو زګې واخلی او سایډ دی بیل واخلی چلته دا سونه متاثرین دي د سانام ډیم چې هغه ال تخپل گزارا کوي یا دغه کی گزار بسر کوي چې سم رزمه کړ دی دل تر دی د هغه په بدل کې هغه رزمه کوي موږ سره اوسې زموږ پروګرام روان دی مرکه روانه ده وښوي د وړې شاندمي د ماخلو د مینه پس راز د سانام ډیم متاثرین سره موږ خبرې کوو.